پارټۍ کې شامل شو هغوی ته مې زه هرکلی وایم او دا یقینداني وله ورکومه چې تاسو یو صحیح فیصله کړې ده او انشاءالله یو ځای به د دې پښتون قام د ترقۍ د سوکالۍ لپاره یو ځای به جدوجهد وکړو. بنیادي مقصد نن تاسو ته د تکلیف راکولو دا و چې د شهید وطن حیات محمد خان شیرپو شپږ څلوېښتمه کلیزه ده په 11 تاریخ باندې 11 فروری باندې 1:30 بجې شیرپو کې به موږ مانځو. شهید وطن حیات محمد خان شیرپو کردار د هغه جدوجهد د هغه قرباني د هېڅ چا نه پته نه ده. هغوی په یو داسې وخت کې چې پښتنو کې سیاسي شعور نه و د سیاست په میدان کې قدم کېښودلو او په ډېر لږ وخت کې خلکو په زړونو کې داسې ځای ځان له جوړ کړو چې نن د هغه د شهادت 46 کاله تېر شو خلک یې داسې یادوي چې لکه پرون په موږ کې موجود او د عوامي سیاست بنیاد پښتنو کې هغه نن که موږ وګورو نو دلته به ډېر خلک داسې ناست دي چې چا به هغه لیدلی و داسې مشران به وي چې هغوی هغه نه و لیدلی خو د هغه نوم د هغه سلسله د هغه سیاست د هغه سوچ چې دی هغه همغه شانتې جمدی دی او همدغه وجه ده چې موږ په فروری کې د هغه دا کلیزه مانځو چې یو خو د هغه کم کردار چې و د هغه چې کم جدوجهد و چې هغې ته هم سلام پیش کړو او سره کومو خلکو چې موږ نه هغه اګیشته دی په بدن هغې خلکو له دا جواب ورکړو چې په بدن خو تاسو هغه موږ نه واګیشتلو خو د هغه سوچ موږ نه څوک نشي اګیشتلی د هغه فکر موږ نه څوک نشي اګیشتلی د هغه سیاست موږ نه څوک نشي اګیشتلی. عزتمندو که موږ نن هم وګورو زما په نظر پښتنو ته نور هم د هغه په شانتې د قیادت د هغه د سوچ او د هغه د فکر ضرورت دی. هغه وخت کې که وګورئ نو د پښتنو سیاست محدود کړی شوی و او اوس که بیا وګورئ نو د 2018 کې دا سلیکټډ الیکشن چې وشو نو په هغې کې د پښتنو مؤثر اواز چې دی هغه د اسمبلۍ نه بهر پاتې کړی شو چې صرف دې لپاره چې د پښتنو هغه شانتې تپوس ونشي د پښتنو د حقوقو تپوس ونشي. نن که تاسو وګورئ په اسمبلۍ کې به ډېر زموږ د صوبې په نمایندګۍ خلک ناست دي زموږ مسایل نه حل کېږي لګیا د پښتنو د مسایلو طرف ته څوک توجه نه ورکوي. موږ ته نه ښکاري نن 50 لکه کورونه موږ ته نه ښکاري نن د مدینې ریاست بنیاد موږ ته نه ښکاري نن نوی پاکستان موږ ته نه ښکاري نن که موږ وګورو نو نظام نور هم خراب شوی دی نن پاکستان په ټولې دنیا کې که وګورئ نو یوازې پاتې شوی دی هغه ملکونو چې چا به مخکې په هره موقع باندې د پاکستان سره ودرېدل نن هغه موږ نه رسټو کېږي لګیا دی. نن معاشي طور باندې که موږ وګورو نو ډېر عجیبه صورتحال کې هر یو کس په خپل ځای باندې د ګرانۍ د وجې نه په دې سوچ ناست دی چې 2 وخته دا روټۍ به خپل بچو له څنګه را پیدا کوم